مور ورته ویل چې دا اوږدې زلپې دې کټ کزویا مور ورته ویل چې دا اوږدې زلپې دې کټ کزویا زوی ورته ویل چې دا فیشن ټوله دنیا خو خوي مور تندی له یو ټس ورکویل پدې خو جاړم د خور رښتې له چې څوک راشي نو تا خو خوي داشنا پسترګو کې سم شاټ دی داشنا پسترګو کې سم شاټ دی او یوې زخمی کړې پروت پټاټ دی او مای پټ رازونه معلوم کړی دی مای پټ رازونه معلوم کړی دی او زما سره د دې میموري کارت دی څوک پچا مئین شي نسر دی او تخکته کی او لکه د خر دی او تزان کته کی او چې دولت تر سره نه وي ځان به د کلي نه لاپته کی لکه د خر به او تزان کته کی په زندګۍ به د بې ځایه هسې تنګ کی په زندګۍ به د بې ځایه هسې تنګ کی او خدای خو دې غر کی دغه ډنګ کی او مړه که ته نرې نمودي وچی چا یا باچا د څه ودي وچی چا او یا چرته وداغه دا ټرمپ او سمې په سر ووه جمپ او یا چرته لاړ شه اسرائیلو ته او مونږه سلام کو استاغلو ته مور ورته ویل چې دا اوږدې زلپې دې کټ کزویا مور ورته ویل چې دا اوږدې زلپې دې کټ کزویا زوی ورته ویل چې دا فیشن ټوله دنیا خو خوي مور تندی له یو ټس ورکویل پدې خو جاړم د خور رښتې له چې څوک راشي نو تا خو خوي په دې شعرونو باندې بله غواړم زمونږ یو ډېر خوږجبه شاعر د کوی برمول نه هغه ډېر ښکلې تنظومېزا خو هغه ته به دی ریکوېسټ وي چې چونکې دلته کې ماحول چې کم دی نو تعلیمي او علمي دی نو مطلب دا دی چې لږه شانتې گزاره به کوي د ایوب صاحب په فرمایش باندې شریف ولی ولی صاحب ستاسو په د لاسونو درڼه پړکا کې بسم الله جی داشنا په سترګو کې سم شاټ دی داشنا په سترګو کې سم شاټ دی او یوې زخمی کړې پروت پټاټ دی او مای زاړه یادونه سنبال کړی دی مای زاړه یادونه سنبال کړی دی او زما سره لا اوسم د اسکول ایډنټی کارت دی او مای پټ رازونه معلوم کړی دی مای پټ رازونه معلوم کړی دی او زما سره د میموري کارت دی او مای پټ رازونه معلوم کړی دی ما یې پټ رازونه معلوم کړی دی او زما سره د دمې موري کارت دی او چې څوک پچا مئین شي نو سر دی او تخکته کی چې څوک پچا مئین شي نو سر دی او تخکته کی او لکه د خر دی او تزان کته کی او یو بشر کړم غم جن چې ډیر دی اکبر جن په زړه سو مسو جن د مینې چاته نکي اکسیجن چې ډیر زیاتې کار جن په خوې کې ماړي جن کسانې لی و نکړې او در جن او د زړونو دې سر جن او چې دولت تر سره نه وي ځان به د کلي نه لاپته کی لکه د خر به ته ځان کته کی او ما ورته کې خو دل ګلونه ما ته پرې خو دل غمونه زړه وس زما کوي دردونه د مینې وشلې دل ټالونه هیر به مینې شستا خیالونه چې بکول مونږه باسونه راته یادی گستا یادونه کپ کی ډیر تیر شي کلونه او د مینی گراپ می سی واکیږي سکه مې ناراضي پساته کی د مینی گراپ می سی واکیږي سکه مې ناراضي پساته کی او لکه د خر بو تزان کته کی او چې گزارې په ما وکړه د غرګي نه سخت می تیریږي په زړګي او د وجود نه می وخت لږی دا ډکو نه می جوړ شول لرګي هسپتال کې شوم داخل دی انزرګي خړه شوروا به می ګټله د بانګي د زړه سر می لګیدله په ډانګي او بې په مسعود نشي د منګي او د خلکو می لرجی شو وې زکه وس پاتې کې ګم بره په دوه چته کې او لکه د خر بو ته ځان کته کې او ډیر می وکړل افسوس زما بي خینه کې تپوس او زړه زما یې کړل روس کني یو مودې پړوس جواب نه راکې ټوس د ځان نه جوړ کړي راته بوس ورکت شي د دې زمانی دوس او خدای دا غماز میکه پندوس او شریف ولی وای چې سمې راوچت کمه پلته کی او لکه د خر بو ته ځان کته کی او چې څوک پچا مئین شي نو سر دی او تخکته کی دا یو نظم د توامه د ډنکی ماشی د نن سبا ورانه شروع کړي د بیا زور د خوستاس په مخ کې وامه په زندګۍ به د بی ځای هسې تنګ کی
په زندګۍ به دې بې ځایه هسې تنګ کي او خدای خو دې غرق کي دغه ډنګ کي د نور په پریوتو او راختو کوي ګزاره اوږدې برګې خپې دې د مرداره او ظالم دې د پاکو اوبو نه زخر جوړي سم په انسان باندې کخر جوړي او غل دې د ورځې چرته پټ شي ښکاري نه ور داخل چرته په ګوټ شي او رنګ به دې تک تور لکه لونګ کي نو خدای خو دې غرق کي دغه ډنګ کي او دې کې نو په پاکو اوبو اکثر چې چی سړی پودو او تا به داخل کې اسپتال کې بیا به جوړیږي نه په کال کې هډوکې ټول به دې خوږیږي رنګ به دې رو په رو زیړیږي او ځان ساته ګورې هر څه به دې چنګ ونګ کي نو خدای خو دې غرق کي دغه ډنګ کي او په تا به ولګي الټۍ بیا به ته ګرځې په کونټۍ او ستا به د خلکو شي الرجي خالي ډاکټر ته به وی سرجي او شي به راګیر مچردانۍ کې بیا به ته یې پریشانۍ کې نو د ټول کور خوشحالي به در لړنګ کي نو خدای خو دې غرق کي دغه ډنګ کي او مړه که ته نری نمودي وچي چا یا باچا د څه ودي وچي چا او یا چرته ودغه دا ټرمپ او سمې په سر ووه جمپ او یا چرته لاړ شه اسرائیلو ته او مونږه سلام کوو ستاغولو ته او کیدی شي چې عوام د حکومت سره په جنگ شي په جنگ کې نو خدای خو دې غرق کي دغه ډنګ کي او سپینه وینه به دې وچه کي د غر په شان باډي به در لکچه کي او دا ګوره چې لا کوم ماشی دی په حشراتو کې ډېر څخا شی دی او تا به دړه پرنځخته کي نو یو څو ورځې بعد به دې تخته کي نو تا به دړه پرنځخته کي یو څو ورځې بعد به دې تخته کي پې شری په خیال کوه هسې نه تاره نه پسنګ کي پې شری په خیال کوه هسې نه تاره نه پسنګ کي نو خدای خو دې غر کي دغه ډنګ کي. السلام.